إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أما بعد قال سبحانه وتعالى قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله صلی احمد الله و درود په نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې زما محترم او معزز مسلمانانو رونو دی وخت سرمغا دیو کتاب چې دا غي تعلق د سیرت سره دی د ملګرو سلام او شوره باندې موږ د هغه ته تهنن کو او د الله رب العالمین نده سوال کوم چې الله رب العالمین موږ ته توفیق راکې چې دغه کتاب ویلو حق مونږ ادا کو او بیا چې موضوع باندې مونږ د هغې نه باس کو الله رب العالمین د دغه په علم باندې عمل کول توفیق راکې ولله دې توفیق راکې چاغه په صحیح ترګه باندې هغه مونږ وایو او موندا غینه مفید شو خلکو ته فایده حاصل شي محترم او معزز د الله رب العالمین په مخلوقاتو کې بیا خاص کر مؤمنانو باندې لوی فضل او کرم کړی دی او بیا مؤمنانو باندې دغه خلق باندې فضل او کرم چی دا الله رب العالمین د کتاب او د نبی کریم صلی الله علیه و سلم د حدیثونه ځان خبري دی وجنا د الله کتاب او د نبی کریم صلی الله علیه و سلم حدیث دا انسان چتئی انسان ته مرتبه ورکی انسان له پدې باندې مؤمن له عزت ورکی دا غیر مؤمن ته پدې باندې د دنیا او د آخرت کامیابی نصیبېږي زنګ چې کوم عنوان دی دی وخت سره چې هغه د سیرت النبی صلی الله علیه و سلم د نبی کریم صلی الله علیه و سلم مختصر او لن سیرت بیانول او د کتاب انتخاب چې دی هر کتاب چې غوته ولیکي الرحيق المخطوم اول د دې یو مختصر بیان چې د دې کتاب مؤلف د دې کتاب لیکونکې او درشان به ری باندې د دې کتاب چا په کول دا یاڅه اتي دا کتاب الرحيق المختوم دا بحث کې د نبی صلی الله علیه وسلم د سیرت نه په دې کې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سیرت بیان شوې ده او سیرت ویلیکيګي د نبی کریم صلی الله علیه وسلم اقواله تا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم افعاله تا او دا شان د نبی کریم صلی الله علیه وسلم اخلاق ته د دینه بحث کوي کتاب ولا ذکر کوي د دې کتاب مؤلف ليكون کې دا پتیر سو چین مے کې پد یار لسو شپق نوی کې د سعودیہ رب چغیو موسسه د چغی نړیوال اسلامي اړابطه تل عالمي اسلامي دغی په دغ کل کې اعلان دی مسابقې وکو چې دا د مسابقې اعلان دغی عنوانو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سیرت باندې او دنیا کې چې کوم مسلمانانو مختلف ملکونو نه خپلواړې کې شرکت کړو او دا هغه شرایط وځکړو چې په دې شرایط باندې دا د مسابقې کلی شي دیو جنا یو علم دو علماونه چاغه دا, دا غي تعلق ته د هین سرا او دا د هند علم چي دي نام تو علم اغه دا وي چکلا ما د دي کتاب اياد السيرت ابتدا کوله او دا مو زوم لیکلا نو دا خود نبی کریم صل الله عليه وسلم سيرته د هغي اقوال بیانول دي او د هغي افعال او د شان دا نبی کریم صل الله عليه وسلم د اخلاقو ما کوشش کوم چې په دې کې اختصار وکم او دایو شرفت او عزت ته د هغه چا د پاره چې د نبی صلی الله علیه وسلم په دغه سیرت باندې هغه مشغول شي هغه په نبی اسلوب باندې پداسې فهم سره چې عام خلک پاږي باندې پويږي هغه دې وچنه چې ما شروع کوله الله دې می دعا ووختل چې الله رب العالمین توفیق راکړي چې د دې مصابقه یا د دې کلو د سیرت نبی صلی الله علیه وسلم دا ستره قبان دی ولیکم چې عامو خلکو ته فایده ورسېږي او د هغه حواله او د هغه تخریج او د هغه فهم د اسلوبو دا سوی چا غي سره فی دعم کیږي او درشه ندير تطویل پکېنی غدوال ورکني او داس مختصر نه چې د هغې نه فهم ناخستلې کیږي بیا د دې کتاب ولا سوکته یاد در غو مسابقي لکونکې سوکو هغه د هنسر چ تعلق ساتي فضیلت الشیخ صفی الرحمن المبارک فوري رحمه الله عليه داوی چدې کتاب ابتتام او کل له درشان دهغې ابتداء او کل چې کتاب شروع کوم دغه مسابقه کې شرکت تو کوم او دایو شرفت یغې نساند چاغد نبی صلی الله علیه وسلم دا قولونه او فعلونه او داخلاقونه بحث کې یو سره د الله سره مینه ساتینو الله په پیژانې کنا چې څوک د چا سره مینه کین واغه په پیژانې نو نبی صلی الله علیه و سلم سره مینه محبت کول دایمان دي او د سیمینه محبت یوازې په تشخلوخ نه کنا چې کله وینسان داغه سیرت اوللی داغی تاریخ اولولي داغی تاریخ زده کی نو تاریخ bale زده کی مینه محبت bale کی چې داغی تاریخ بیان کی داغی تاریخ ته اولولي د نبی صلی الله علیه وسلم سره مینه محبت په څه باندې په دې باندې چې داغینه باس کی چې د نبی صلی الله علیه وسلم نهغه زندگی څنګه و داغه زندگی په کور کې دا خپل اهل سره دا غینه باسکول د نبی صلی الله علیه وسلم د خپل ملګرو سره ناست پاستا څنګه د نبی صلی الله علیه وسلم معاملات څنګه د نبی صلی الله علیه وسلم اغه خلق سره ته غي سره دا غي تګره تګ غم خادي د نبی صلی الله علیه وسلم عبادت دا ټول د هغه نه باس کول کله چې انسان دا او په جانی نبی ا د غسر مين پیدا کیږي او دا غي د حقیقت نه خبر شي دیو جنا دی الله سر مين محبت کول الله وی ک تاسو زما سر مين محبت کوه نو تاسو زما پیغمبر تابیداری وکي نو کله چې د پیغمبر تابعداری کیږي هغه کیږي چې سړخ په پیغامر پیجاني کنا اغه حدیث د نبی کریم صلی الله علیه و سلم چ عباس رضی الله تعالیه ده غیر راو دي او فرمای وي نبی کریم صلی الله وسلم فرمایي چې څوک رادوی ترضيت بالله ربّا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا غفر الذنب کله چې وینسان سهار او ماخام داوی نو دین سانت والله بخنه کې ګناونه وبوت ماب کی نو دات چې الله بمني خو بده باندې چستا مرزی وي پر ازاب واستاب راضی و چې ته راضی په دې باندې چې دا ستارب دي دا الله رب العالمین ربوبیت به منی دا الله رب العالمین الوهیت به منی دا الله رب العالمین اسماء او صفات به منی د مشان چې دین اسلام در ستار او در شان د نبی کریم صلی الله علیه وسلم رسالت دیو جنا دا غسرک چې دی دا یو بحث دی دا غسن چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم هغه مانت دنیا تر رسول چاغه ته وحوی لیکيږي نو دا غ رسالت رسول د دنیا ګور ګور ته او دغه رسالت ته دوه حنا ځان خبرول چې دا وح چا رسول دا کمزې ته رسول دا په کمه طریقې رسول دا دا غنه بحث کول رونو کله چې دغه بحث یا دغه کتاب لکون کې د مسابقې کون کې کله چې دغه اجتماع انیقات په کراچی کې و شو کراچی کې پاکستان کې لکون کې و چې ما مسابقې کې شرکت وکوم او چې کله بیا مونږ هغه خپل بحثونه دغه کتاب چې ما کوم لري کړو دا غې تدکلیم وکړو او بیا په مکرمه کې چې دا هغه موسسيه رب العالم الاسلامي مرکز دی څوک چې په دې کې چا شرکت کړي هغه غوښتل او چا چې په دې مسابقه کې اوب نمبر 2 دریم سلورم راغلی و دا غې انتخاب شوی و دا غې د پاره جایزه مالف رحمت الله علی ذکر کی یذفع ولین کسانکمچی زما الانه وک چې سرت نبی صلی الله علیه وسلم اغلی کن کی چغا صفی الرحمن المبارک فوري چې دهن سر تعلق ساتي پدی مسابقه کی اول نمبر راغلې دي نو دمد دا خوشاله خبره ده چې الله رب العالمین داسې علماء کرام ا خلک چاغي د دین سره وابسته جوړ شوې ده او بیا په سیرت نبی صلی الله علیه وسلم کې اغه پیش قدمه کړی ده او دغه یو زند پر سعادت او د خوشحالي سبب ګرځول دي چې زه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سیرت لیکم نو دغه جنا بیا د کتاب طباعت او د راشان دهغې چاپ کول چاغه دا کتاب بیا پډیر ملکونکو کی چاپ شو او د دنیا ګور ګور ته ورس الله رب العالمین ولا یو قبولیت ورک چنن سبب اداسیو مکتب نه دا سه لایبرری بنه چې دا کتابه داږي کی نوې دا سه لایبرری بنو چې هغه بد کتاب نه خالی وي کله چې انسان عمل کوي په اخلاص سره الله رب العالمین هغه تا قبول وال ورکی الله رب العالمین د عمل که خیر او برکات اچي ان شاء الله زونغر روان بیان کیبا بیا دغه شان د سیرت نبی صلی الله علیه وسلم نه ابتدا کو الله دې منګه او تاسو ته توفیق راکي چې دغه سیرت په صحیح معنی باندې من بیان کو واخر او داوان ان الحمد لله رب العالمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ